په نیمروز ولایت کې د افغانستان او ایران ترمنځ د وریښمو د پله پر لاره هغه افغانان چې کلونه کلونه د ایران په زندانونو کې بندیان وو تر دې وروسته به د هیواد په زندانونو کې د خپل بند پاتې موده تیروي. د اسلامي امارت چارواکي وایي دا کار د دواړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزارتونو ترمنځ د شوې هوکړې پر بنسټ شوی دی. روان د انتقال محبوسین افغان مطابق توافق میان امارت اسلامي افغانستان و جمهوری اسلامي ایران مجددا آغاز شد و 100 تن محکومین افغان به حبس در بندر ابریشمی ولایت نیمروز به حضور مقامات بلند رتبه دو کشور به امارت اسلامی افغانستان تسلیم داده شده. دا کار د ډیره وخته پیل کړی دی، بلوار هم دوی موږ ته 1855 بندیان تسلیم کړی دی. اوس مسل کس دلته تسلیم کړل، څو ورځې بعد به انشاءالله نورم تسلیموو. او دا د ایران په مختلفو ولایتو کې ځای پر ځای سوی وه، او جرمونه د دې خلکو تقریبا مختلف جرمونه بي، او قیدونه یې مختلف قیدونه ورکړي دي. هغه کسان چې د بندیانو په توګه هیواد ته رالېږدول شوي خورا سختې میاشتې او کلونه یې تر شا پرېښي. د چارو پوهان په دې باور دي چې په هیواد کې خراب اقتصادي وضعیت، محدودیتونه او ټولنیزو ستونزو د ځوانانو غیر قانوني کډوالۍ ته لاره هواره کړې. دولت مکلف دی چې د هیواد اوسیدونکو ته د کار او ژوند ښه چاپېریال برابر کړي. حقیقتا تلاش های اخیر برای حل مشکلات مهاجری قدم نیک پنداشته می شود، اما همیشه پیشگیری بهتر از درمان است. یعنی امارت اسلامی باید زمینه یک زندگی باثبات را برای شهروندان فراهم سازد تا مردم با انواع چالش های مسیر مهاجرت مواجه نشوند. هغه بندیان چې اوس د خپل بند پاتې موده د هیواد په زندانونو کې تیروي هیله لري چې د بند پاتې موده یې معاف شي. تمه ده د دغو کسانو دوسیې به د جزا د قوانینو له مخې یو ځل بیا وڅېړل شي. له دغو بندیانو څخه هر یو یې له لسو څخه تر شلو کلونو پورې پر بند محکوم شوي دي. خیلی خیلی خوشحاله اومدم تو کشور خودم، تو امارت اسلامی مثلا کشور خودم است، کشور اسلامی است. خیلی خیلی خوشحاله، حبس ما خیلی سنگین بود. خواسته ما اینه که ما انشالله دیگه آزاد بشیم. و دو سال اینجا زندان بودیم، الان من دو سال خودم و خانوادمون رو ندیدیم، همین دیگه انشالله ما رو آزاد کنن. په وروستیو میاشتو کې ایران د دغه هیواد سلګونه اتباع چې د ایران په زندانونو کې بندیان و اسلامي امارت ته سپارلي، چې ډیری دغه بندیان د نشه یي توکو د قاچاق په تور نیول شوي دي.